السلام علیکم. روژه مو مبارک. په دې مبارکه میاشت کې درته ځینې سپارښتنې لرم. که تاسې قاریان یاست یا د جوماتونو امامت مو په غاړه وي یا تراویح ورکوئ، تر ټولو لوی ظلم همدا تاسې کوئ. خو په دې شرط که قرآن کریم په سم ډول نه لولئ، تیز لولئ. تاسې څو ډوله ظلم کوئ. یو د الله تعالی په حق کې ظلم چې د هغه په کلام مبارک باندې ریشخند وهئ. له بده مرغه زموږ په ټولنه کې کله چې تراویح ته لاړ شي، هر سړی دا هڅه کوي، هر سړی قاري ته دا سپارښتنه کوي چې تراویح زر زر وکړه، څو شپو کې ختمه کړه، په یوه شپه کې 3 4 5 سپارې ووایه. قاري صاحب محترم یا مولوي صاحب، که تاسې تراویح ورکوئ، تاسې تر ټولو لوی ظلم کوئ. د الله تعالی په حق کې، د ځان په حق کې او د خلکو په حق کې. د الله تعالی په حق کې دا چې د هغه مبارک کلام باندې ریشخند وهي. والله که قرآن داسې لوستل کېږي لکه دا ځینې قاري صاحبان چې لولي، لوی ظلم دی. د الله تعالی په حق کې ظلم دی. د ځان په حق کې مو ظلم دا دی چې د قرآن کریم لعنت په تاسې ویل کېږي. القاری یقرأ القرآن والقرآن یلعنه. قاری قرآن وایي او قرآن پر لعنت وایي. دا همدا مرحله ده، همدا ځای دی چې تاسې تراویح وایي، دومره په سرعت سړی نه پوهېږي چې بالاخره تاسو څه وایئ. او د خلکو په حق کې مو ظلم دا دی چې د خلکو وخت ضایع کوئ. 2 ساعته 3 ساعته درته خلک ولاړ وي، بالاخره درنه خدای ناراض. دا نو کم ولې دا عادت موږ په عبادت نه بدلو؟ که چیرې ستاسې په جوماتونو کې قاري صاحبان یا مولوي صاحبان یا امامان تراویح په داسې شکل کوي چې تاسې پرې نه پوهېږئ چې دا څه لولي، بالاخره قرآن لولي که کوم بل څه لولي، نو لطفا غږ پورته کړئ. تاسې هم مسؤول یاست. باور وکړئ ځینې وخت خلک ملامت وي. ما په خپل کلي کې اورېدلي خلک قاري صاحبانو ته ورځي او ورته وایي چې لږې زیات کړه، لږې سرعت زیات کړه، لږې زر ولوله، لږ زر یې خلاص کړه، څو سپارې په یوه شپه کې وي او چې په 10 شپو کې خلاص شي. ولې دا ټولې شپې، دغه 10 شپې چې دي دا په عبادت نه تېروئ؟ دلته که هدف د قرآن کریم د ختمولو خو په یوه شپه کې ختم کړئ، نو بیا ضرور څه دی؟ ګټه نه لري، نه ثواب لري، نه اجر لري. لږ لږ لولئ. هدف ترې قیام اللیل دی چې دا شپه ستاسې په عبادت باندې تېرې شي. خو 10 شپو کې قرآن کریم ختم کو، په 11 او 10 شپه بیا څه کوئ؟ قاري صاحب خو به ټیکه اخیستې، بل ځای کې به قرآن کریم ولولي، تاسې به څه کوئ؟ هدف دا دی چې دا ټوله مبارکه روژه دغه شپې برخه یې دغه څه وخت چې تاسې جومات کې تېروئ په تراویح باندې، دا په قیام اللیل کې حساب شي او تاسې اجر ترلاسه کړئ. لطفا د قرآن سره د خدای په حق کې، د خپل ځان په حق کې او د خلکو په حق کې ظلم مه کوئ. ډېر لوی ظلم دی. والله خدای ته به یې ځواب وایي. زه بله شپه جومات ته لاړم، په داسې شکل باندې قرآن لوستو چې پوه پرې نه شو. حیران پاتې شوم چې دا څه معنا؟ ولې دا عادت موږ په عبادت نه بدلو؟ ولې قرآن باید پوه نه شو؟ ولې قرآن باید سم وانه ورو؟ که زه یې وانه ورم او ته لګیا یې، نو دا څه معنا ګټه څه شوه؟ زه ته ولاړ وخت تېروم در سره 2 ساعته 3 ساعته، خو پرې نه پوهېږم چې ته څه وایې. ډېر لوی ظلم دی. روژه مبارکه ډېره لویه له برکته ډکه میاشت ده، لوی چانس دی. باور وکړئ بختور یاست چې دا موقع درکړل شوې ده. اعظمي ګټه ترې واخلئ. لږ ځان ستړی کړئ. دا میاشت معلومه نه ده چې بیا پر ما او تا راځي او که نه. او دې مبارکه میاشت کې کوچني کارونه لوی اجرونه لري. یو کوچنی کار به دا وي چې دا ویډیو پیغام د خپلو ملګرو سره شریک کړئ. انشاءالله الله تعالی به تاسې ته اجر درکړي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الدال علی الخیر کفاعلی. الدال علی الخیر کفاعلی، یعنی هر هغه انسان چې د یو خیر کار لامل شي همدومره اجر ترلاسه کوي چې فاعل یې ترلاسه کوي. که زه د دې ویډیو په جوړولو باندې اجر ترلاسه کوم، انشاءالله تاسو یې په شیر کولو باندې همدومره اجر ترلاسه کوئ.